په همدې موضوع کې تم چې ګور به سره راصر پهاس را کې دوا قدرمن مېلمانه د سیاسي چارو شنن کوي ځکه چې ولله محمدي او د افغان خزو د حقونو فعال عالمتاب رسولي او ځای شوی تاسو نور تکړهخلص و مسلمي محمدي صاحبونه چې بحث تاسو سره پیل کړم په کور دنه د خزو لپاره د زاکو زمينه او اسمهال نه شته اول کور بهر هم اجازه ورکول کې چې د زاکو لپاره لاړې سي په دغه اقدامات سره د افغان کزو او انجنونو لپاره د 13 کلو برخه کې څډول یو برخلیک انتظار واسي بسم الله الرحمن الرحیم نازی سب سلام تاسو ته رسولی صیبت درنو لیدونکو ته وعلیکم السلام زه غواړم نن د بحث لږ علمی وڅیړو دا دری خلاري د بحث یو د علم فرضیت د اسلام له نظر نه آی په خزو باندې فرضیه نه دی بل دی او دولت مسولیت څه دی واجب څه دی بل آی بیرون اجازه سٹایو خزي بدون محرم سفر وکيونه کی دا درې موضوع کته څلګ وخت را کیږي به یې وتیو مهرباني اول موضوع د علم د فرزيت په اساس پدې کی ټولو علما متفقن علیه دی زکه الله تعالی په قران عزوج مشان کې رسول الله صلی الله, الله علیه وسلم په مبارک احادیث کې فرمایل دي مثلا الله تعالی په قران اعظم شان کې فرمایي چې نون والقلم وما يسترون قسم په قلم باندې او هغه ته باندې چې قلم لیکي یعنی د دې لیکلو ارزښت الله تعالی بیانې الله هغه عظیم ذات دی چې هغه په هر څه باندې قسم نه یا دی ارزښت لري چې الله په قسم یادې مثلا ولا عصر قسم په وخت باندې وخت دی ارزښت بل بل حدیث بل آیت د قران اعظم شان کې الله تعالی فرمایي اقرا بسم ربک الذی خلق په دې کې اقرا عم کلمه دی اقرا مشخص نه دی چې یا رسول الله صلی الله علیه و سلم ته وي یا نر ته وي اخځته اقرا عموما ولولا ولولا یعنی تاسو ټول د ویلو علم زکوول ارزښت په بل هب آیات د قرانزمشان کې الله فرمایي چې یا ایو الیدین امن اذا تداینتم بدین الى اجل مسمم فكتبوه کله چې وي تاسو یو تر یو نامعلوم وخت لپاره کوي ولیکي خوچې یو څه علم ونلری غلی کل کولې سي ما هموې شبځو سي اضافه کومه خو یو څه چې وازي د غدا چې په اسلام کې دي خزو او دیناغنو لپاره د علم زکه فرض ده اوس تر جوخت اسلامي امارت هم وی دي چې هیڅ کله د خزو پر وړاندې غبندېش چې وازه شوی دا دایمي نه دي ماقتی دي او ورځ به راځي چې په تبه خوانځي پرانی سل کېږي اوس چې هیڅ د اقدامات په عملي توګه په ډګر کې نه دي شوي سره له وازي استر مګو تاسو مخامخ او همدغه تر راز ماتاستوري چې زه غوړم د نن د بحث لکه د خلک چې ګوري وازي سي دا یو مساله احاديث کوم دي مختلفه احاديث وکراو دي مصلم مصلم دي شي رسول الله سلام فرمایي چې اتلوب العلم ولو کان في سن طلب العلم فرزته على كل مسلم په دې مسلم کې نه راخزا شامل دا یو مساله چې د علم د فرزيت نه اما اسلامي امارت هم منکر نه دي شکر الحمدلله چې دوی هم وایي چې مونږ ارزه دې ارزيښت ته عالیه یو مساله دوی هم اوس د دولت وظیفه مسولیت داله ها وخت چې علم جواز لري او مونږ علم تعشد ضرورت حمله روز مونږه خويندې زمونږ د ټولنې نیمه برخه دشکلي مور ده چې کله مور باسوادې ټولنه باسواده ده چې کله مور باسوادې رهبران باسواد وي ځکه مونږ او تاسو ټول مايندې لرو یو مسله خووس داسې دوه کاله کې چې مونږه خويندې به تحصیلات پاتې دي زماغه خويندې دوه کال هغه عمر دی دابې اسلامي امارات کم رس کاري دوه کال منهیز دی استاد پانتون ماته معلومیږي چې دوه کال هغه عمر دی په دې دوه کالو کې بېت اسلامي امارات سلفي ساده بې دته یو قاعده جوړول یا ولا ري جوړول چې هغه د شريعت په اساس باندې منغه خويندې ته بېت اجازه وکړسه قاعده فکر کوي چې تر اوسه جوړول سوي نه دی اراده او تر څو وخت ضرورت لري څه کله چې فکرېدلته د ما عبد الکبیر سې وو د غینم ممدغه پختنومس هغه ورته ویل چې مونږ په دې باندې کار کوو خدای هغه کار وسوري معلوم نسو چې دا کار به کوم وخت پري څه وخت به دا کار خلاصيږي څه وخت به دغه د کمیسون وس معلوم نه دی د کمیسون غړي څوک دي دا کمیسیون کې معلوم سي چې په دې کمیسیون کې غړي استاد فانتون دی په دې کې عالم دی دین دی په دې کې اقتصادي دی چې یو کلا چې وس کمیسیون جوړيږي هغه کې به ټول اړخونه پرې کنا چې کله نصاب جوړوي کله یو تحصیل سیستم جوړوي هغه باید هر اړخونه وسویل سي دا کمیسیون غړي معلوم ندي دې کمیسیون پر مختاګ معلوم ندي دې کمیسیون کار معلوم ندي دوا کلا کې کار روان دي زمو نهيز دی, دی افغان منهیز دی وینټون من هيس دی مسلمان دا وایم چې باید څومره زر چکیږي بس نو دا دا مثال څرګنده دوا کال د اسلامي امارات پروسو کنه دوا کال لرغټ عمر با. دی باهغه سورچي ځنګ نده سو یو کډ کرزي صاحب د اوله دورې د چا په یاد ګوسیږي کرزي صاحب ته هیڅ څنوو پاتې خو اسلامي امارات الحمدلله وزارت پاتې دی ریاست پاتې دی هر ګورده ټول سیستم مرتبه اداره اوسه سمه منظم دي هر څو منظم د سرخان آمدو په د استرخان کې خلک راځي څو نور خلک راغلي کې نه سقعد هر څه تیار دي دغه ماسو کې و چې اسلامي امور ډیر متوجې ابل موضوع ان شاء الله بیا بل ځکه چې آیا جواز لري نه لري به هم د ترګه زموږ مناسب هغه رسولي پرون د شاو خو سلو هو افغانستان انجونو مخنیوي شو چې د 12 کله لپاره متحده عربه امورات ته تللي فکر کوي دا مخنیوای د لپاره شوي چې محرم سره نه وکنه د دې لپاره مخنیوي شوې چې تا بهر ته هم د زکر لپاره لاړې نه کڅنګ بسم الله الرحمن الرحیم عرض سلام خدمت شما مهمان گرامی و بینندگان عزیز متاسفانه بعد از دو سال و ای که ده ها فرمان بر ممنوعیت و محدودیت زنان تحصیل و کار زنان صادر شده متاسفانه فرمان که در امی اواخر سی روز قبل صادر شد به خاطر ممنوعیت رفتن یا سفر دختران به خارج از کشور و تحصیل اونا متاسفانه موضوع موضوعی محرم نیست به دلیل ای که اونایی که محرم هم داشتن اجازه برشان داده نشده به خاطر ادامه تحصیل از افغانستان خارج شوند و ما فکر می کنم این مسئله یک موضوع کاملا واضح و آشکار است و ای که این نماینگر ای است که حکومت امارت اسلامی یا طالبان هیچ تغییر در روند فکریشان به وجود نامده یعنی قسمی که قبلا در دهه واد طالبا ظاهر شده بودن و در افغانستان قدرت داشتن و آمدن حکومت میکردن و امروزی که پس از 20 سال پس از دو دهه دوباره به افغانستان آمدن و میخوان که حکومت کنند و قدرت داشته باشن و این دو سالی که گذشت هیچ تغییر و تفاوت در ذهنیت در افکارشان نامده تنها تفاوتی که وجود داره این است که اونا در دهه 90 با افکار ظالمانه وارد کشور شده بودن و امروز با افکار با جنگ فکری که فقط میخوان که افکار مردم را نابود بسازن آقای بده... رسولیم، <تصفح> یا عرب شتمن را پورتکی گیم افغان اینجونو تا دزدک و زمینه برابروی تا چه پیغام لاری افغانان و تا ملت تا افغانستان تا حکومت ته متاسفانه ببینین پیام ما به حکومت ما نمیفهمم امروز ما اصلا پیام به حکومت ندارم چون حکومت زبان مردمش را اصلا نمیفهمه با ای که ما هم زبان هستیم ولی اصلا نمیفهمه زبان ما را اگر زنان تظاهرات کردند صدایشون خاموش شد مورد شکنجه قرار گرفتن اگر به گونه سلحامیز آمدن صحبت کردن باز هم صدایشان شنیده نشد اگر برشان پیام داده شد روان شد رو در سال شد یا اگر برشان راه حل پیشنهاد شد دست دوستی دراز شد یا به گونه سلحامیز گفتن بیاین با هم یک جا مذاکرات را برگزار کنیم یک گفتمان برگزار کنیم یک لوی جرگی مشورتی را برگزار کنیم ولی باز هم متاسفانه حکومت امارت اسلامی اصلا صدای هیچ فردی از افغانستان را امروز نشنیده و نمیشنوه. متاسفانه ما امروز نمیفهمم که به کدام نوع ما باید با حکومت امارت اسلامی صحبت کنیم که اونا پیام ما را بشنوه. ولی پیام ما به مردم افغانستان افغانستان و اونایی که خارج از افغانستان هستند و توانایی حمایت و کمک زنان و دختران افغان را داره من می خوایم ایره بگویم که بر خلاف ای که امروز روند جریان داره روند عصر جهالت روند ای است که به خاطر منع دانایی می که دانایی و آگاهی را از ریشه بسوزانند می خوایم با اونا بگویم که لطفاً لطفاً کوشش کنین کمک ما کنین تا ای که هر کسی که از افغانستان امروز میتونه بره درس بخونه و تحصیل کنه ای را دریغ نکنین لطفا تا حد توانتان به ما کمک کنین و پیام ما به مردم افغانستان و دخترهای افغان ای است که لطفا شما هم به جای ای که در این وضعیت شما افسرده شوین یا روحیتان از دست بدین بیاین انقدر بیاموزیم, آنقدر بیاموزیم آنقدر بیاموزیم که هیچ کسی دیگه نتونه ما را بسازه به هم در طرفه سما مهملي صاحب افغانان اوس مهال په نړۍ کې یوازنه هیوا دی چې ښه تعلیم وکړي او خوانځي او پښتونونه ترلاسه کړي دغه محرومیت سره ولې او تسهیل افغانان اوراندې کوي نړۍ والو ته او پ نړۍ والو کاچ باندې یو څه ابتزام نشي تکرار او ما په هر بحث کې وایم دا زموږ کور مساله ده دا زموږ حق دی په امارات زموږ حق دی په نړۍ والو حق نه ده دا اس نه منم هغه چا سره نوماندم چې نړيوال ما تراسي ما ته چې ته دي خپل د نیمه برخه یان نیمه قشر چې د زمږه خويندې ته دوه تداوس وکړه زه له چا فرمایش نوماندم زما حق د زما خزه د امارات نه غواړم زدي امارات نه غواړم چې زما خويندې په ورندې د تحصیل دروازي خلاصې کی ان منزور زه درته تاسو وایم زه نړيوال نړيوال <سؤال> یو خبره باندې ټول خلق پوي چې نړيوال د دې نړیوالو د غرصمت پیژندل چې مسأله دا ده چې هغه را تاو کړي د پدې چې د دخزو حق دی د دخزو حق په موسې خنړول په رسمیت پیژندل زکه هغه نور منافی غولې دا کار کوي چې مواد یې نړیوال بخيوي خو تاکید خلک او حکومت بل سره مخامخ سي حکومت وایي چې مشورات خلکو اخیسته د خلکو غوښتنه او تلومړی توپ لري آیا د خلکو غوښتنه او تلومړی توپ ورکړې په عمل کې دا, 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 دا. مسأله ده د غې دبر از ما بحث هم دلته دي وسپر اسلامي امارات په بعضو برخو کې ملت ته بخواغ نه نيسي ته ملت نبی خناوري مثلا یو رقم زه معلومه مثلا دغه د تحصیل په برخه کې دوه کاله کېږي د خلک ملت ټول کمند افغانان بیرون دي کمند افغانان نه دي او ته وای وایې چې اوس مونږ اسلامي مراته نه وایې چې تاسو مونږ ته تا د سي په پا غربي پانتون غوندي جوړ کټ نه کوم شرایط چې د اسلام دي ځکه چې مسلمان يم زه قران منم زه الله منم سچ مته الله وای په ما چاو کاټ کې مته د تحصیل دروازي خلاصې ځا ضرورت لري مته څخه <applause> اسلام وای چې کار اهل کار ته و سپاري و سپاري کنه اسلام وای کنه الله وای رسول الله روي چې کله کار اهل کار ته و نوسپړل څو بیا چې فانتزیو صاح ته د قیامت منتظر کیږي قیامت منزور دغه دی د قیامت <متظر> هدف دا دی <محمدی> چې ګډوري برامسته کیږي کار نه مختزي چې کله کار اهل کار ته و نوسپړل مثلا زه تاسو وایم تاسو یو جرنالیسټ یاست خبريال یاست د موظفه دی کزه یو کاست ی هغه بیرون کار کوي هغه دل ترول ما د تاسو کار کوي نه شي کولای د طلوبه د سکوتره مخسی او طلوبه لمایځ لارسي اوس هم دغه دي کار اهل کارت نصبر ول کی کار باید اهل کارت اوسبر ول سي زوانان او ته د تحصیل د د کار زمينه د یو برخه جوړ د تعلیم نه محرومي دي یو برخه چې مونږ ته تعلیم وکړای د کار نه ستاند رزوان دی ماستری لري، رزوان دی داکټورال لري، رزوان دی لیسانس لري، هغه اوس مسلک نه به غیر لاګیا دی په هټی او کې دکانداری کوي، کراچی لري ډرایورۍ کوي، دا د دو دوه دو موټر د دو کوماسو خلکو چې وظیفه تبتل وس نور عیادت نشته، وس مجبور دی چې ټیکسي وو ټیکسي ور چلی، دغه مسلې ته مثلا بیمارات باید متوجي و شي کې، ټول افغانان او توې چراسی د لا په خاطر یو قانون اساسي جوړ کړي، یو قانون جوړ کړي منګ به قانون کوم خو ته روان یاست یو لوی جرګه به دایر شي چې په ټوله افغانان هو شي ما هم یی سپسیفیک کوي دقیق اقدامات نه دی سوي په انګریزي توګه د تعلیم په برخه کې او د انجینرۍ تعلیم په برخه کې څومره کولای شي خلک له حکومت څخه نه اړی لیکړي واټن رمای سکه د ملت او حکومت تر مینه نن کله چې اسلامي مراد حاکم سو پورا ورانانو سره خوشاله باور وکي چې په خار کې وکړه په ترافیک کې ځکه جنگ خلاصو خلک د جنگ نسته دی امید دغه چې اسلامي امارات مسولین اوس بدلسوي اوس الحمد الله دغه ناری سره امریکا سره تلس مشت مذاکره وکړو اوس دوی ډیپلوماسټان دي دوی تغییر سوی دي دوی بدلسوي دي امید هم دغه خوالینو چې کله تحصیل دروازې په بنديږي نور بعضي مواردسته چې هغه اسلامي مراد کار کوي هغه د خلکو د دو دولت رمز وټانومسته کیږي عالم به یې خو دې زکه او ټول علما ممدوظ فکر کوي ته په دې نه درغلي د تیرې اماراتو د وسنيم بعضي مسایل چې غلي دي څنګه نه درغلي تیرې امارات کې کله د شيخایسته وزارت وسته چې تیرې امارات کې زری موتور وو وسسته داده تیرې امارات سپاجیل تیر حکومت نور د هغه امارات کم نه جن په دروازه بندي دي مکتب نووسه نفر په اوله په بعضي با مسائلو کې اسلامي امارات ډير متوجي اوسه چې کاري نه کوي دا منهیز دي افغان د ازما حق د په اسلامي مردا ده تا حق ده د ازمږ د خور حق ده ټول حق دي تحصیل دروازې په خلاصي کوي ډیسټرام په چا کوټ کې د کار زمينه خلق ته مصاعد کوي لسبی خپل تامین سوید خلک خوشاله دي د اقتصاد په برخه کې کار او کې چې خلک نور هم در سره ودرېږي لوی اجرګه جوړ سي قانون اساسی باید جوړ سي چې ډېر مهمه څه لکهنه قوانين نه لرو د نظام ناویت معلوم سي زب به دې باندې پدریشال منځړې ټینګار کومه پار باس کې چې کینوما اساسی قانون لوی اجرګه د نظام ناویت نظام ناویت ماته معلوم دي اسلامات السلامت سلام. خو دغه اسلامي څړول لای امیر څوک دی رئیس قانون باید جوليشي حکومت قانوني شي حکومت باید شه محمد سپخير اوسه هغه رسولي یو څو دلایل دي چې اسلامي ملت ودان دي کوي مثلا وایي چې په افغانستان کې څلور کاله جګړه و په افغانستان کې پتیره شلکلل کې فرهنګي يرغل شوی دی دوی لاګيادي نصاب جوړي دوی لاګيادي چې کوم ايديوکیشن یا ګرد ګره ذکر د منځ یو سي او ټو شرایط برابر کی دوی لاګيادي چې افغانان هم قناعت ور کوي چې په اطراف کې ژوند کوي او د خپل افغاني کلچر لپاره اجازه نه ورک شي جوړي لالي څو انځرته

حکومت امارت اسلامی در صورت ایس خانایش میگد که ما در 20 سال عملا درس میخواندیم کار میکردیم و در هر سطح در هر منطقی مکاتب وجود داشت و دختران در حال درس خواندن بودن این مسئله اول است و ای که اگر قرار باشه یک در یک منطقی یا در اطراف دختران اجازه درس و تعلیم نداشته باشه این مسئولیت حکومت است که آگاهی دهی بکنه نه ای که اونایی که اجازه ندارن در یک طرف بگذاره و اونایی که تا اجازه هم داره را مانی بر درس و تحصیلشان شود. مسئله اول مسئله نصاب تعلیمی این است که اگر نصاب تعلیمی را شما میخواین تغییر بتین اگر میخواین یک نصاب جدید را ای ایجاد کنین و این دو سال در اول خو مدت خیلی زیاد است یعنی شما فکر کنین چی زمانی این نصاب تعلیمی ایجاد خواهد شد یا ساخته خواهد شد و حکومت امارت اسلامی بالاخره تصمیم بر باز شدن دروازه مکاتب خواهد گرفت زمانی که دخترا از افسردگی یا از همو ناامیدی پشت دروازه های مکاتب خودکشی کنن یا از بین برن یا ای که از فقر یا از ناداری مجبور به ازدواج های اجباری یا به فروخته شدن شوند ما شاهد این موضوعات هستیم شاهد این تمام این مسائل هستیم که جریان داره و عملا ما میبینیم متاسفانه ولی حکومت امارت اسلامی اصلا حسن نیتی در مقابل زنان و دختران نداره ما چند ماه پیش یکی از سخنان آقای مجاهد شنیدم بسیار بر من ناراحت کننده بود و بسیار غمگین شدم بر ای که زمانی که ازش در مورد موضوع دختران و بستماندن مکاتب میشه یک سوال ازش پرسیده میشه سوال دوم که ازش میشه میگه در مسئله قدر کوچک یک قدر جدی نباشین یعنی اونا موضوع زنان را یی غو موضوعی بسیار کوچک می دانند ک اصلا نمیخواین دموروش صحبت کنن یا باو با پاسخ بدن ای خیلې ناراحت کاند درې هغه رسولی ک چیرې په ونسان کې همداسه د انجونو پر مخ ته خوندې دروازه بند دی په هنتون ته هم یتګه اجازه ونلدی څومره په کډوالۍ زیاتسي مهاجرت په زیاتۍ اوسره جختو په کور دننه خزل پر رواني ناروغي زیاتسي اقتصادي مشکلات به هم زیاتې څه پایلې بولدی خب دقیقا که آه متاسفانه آه ما عملا در یک دوره تاریک قرون وسطایی قرار داریم یعنی ای که امروز ما تجربه دوره ای را داریم که قرنها قبل کشورهای دیگه کشورهای اروپایی داشت و امروز متاسفانه در دوره معاصر در دوره دانایی در قرن 21 ما ای دوره را تجربه میکنیم و این <applause> اگر دوام داشته باشه خب این معلوم است که باعث نابودی کشور میشه دقیقا که امروز هم ما یک افغانستان آباد نداریم و میخوایم رو به حکومت امارت اسلامی بگویم که تا زمانی که ملت افغانستان نابود شود تا زمانی که ملت افغانستان نابود باشه ساختن و آباد کردن بلند منزل و سرک و جاده بل. معنی پیشرفت آبادی پخیر او څخه مننه محمدي صاحب آیا هغه افغانستان شونیده چې پرمختللې وي قوی وي او زواکمن وي خو خځپ کې غټون نه لري یا لخوا پراته <تصفح> نه هیڅ کلام نشي کولای ما محمدي <جی> صاحب یو <تصفح> لاندې وقف اخلو د می ورثه په اساس ځواب راوخلو عزتمنو لیدونکو لاره د مالو له د می ورثه څخه بحث دوام نه نمره سابې همخ راغله سزه مونږه بس دوام لري مېرباني ما عمې ده د هڅکله شونې نه د امکان نه لري چې زما مونږ پر مختګ وکړو بي ددينې چې زماغه خويندې مثلا ز تاسو پر مختګ معنا یعنی ته د پر مختګ معنا یعنی علم زکول مدنيت پیدا کول اوس مونږ او تاسو پر وختون کې زماغه خويندې کني د پر مختګ نه دي کنا نه مونږه ډاکټرې ته ضرورت لرو منګ انجینري تزارات لرم منګ سرانوالي تزارات لرم منګ استادی تزارات لرم چې استاد یي معلمي ګور یوو برخه مونږه سیاسي ستمدار ته ضرورت لرو ځکه مثلا اوس زه چې تاسو نه د نرسره تومره راحت دی همدونه به خويند ته هم ضرورت د 20300 سیاسي ستمدار ولري د 20 رهبر ولري چې دوی ورته آزادانه خپل ژوند وي اغه رهبر اغه سیاسي ستمدار اغه مشره اغه به د دولت سره یا دولت په وړاندې مقام کی چې غمستونځي حال کې بعضي مسله دا خو هیڅ امکان نه لري ځکه مونږو تاسو په ټولنه کې دوا وزیر لرو یو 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 وزیر موناري نه دی یو مخاین دی چې یو نیتاس د مرغي الوزلې سي نشي کولای یعنی مطلب دا دی چې مونږه کپر مختغ وړو د اسلام په چوکړت کې مونږه پر مختګ غوړو د نړي سر ځان سيالکو اوس وخت د سيال سر د نړي سر ځان سيالکول دي چې اوس باید مونږ د نړي سر د هر اخنځان سيالکو کدي ټیکنالوژي لارخنه دي کدي پر مختګ لارخنه دي کدي علم لارخنه دي او کنو مر مسائل کې نظامی لارخنه دي اوس مونږه ولی امریکا ز مونږه نسسته ای تل لري ولی پاکستان ولی ایران ولی تاجکستان هغه انساناند زم انسان زده اغويس خمنان به ری لري لارم افغانان با استعداد خلک دي خو مونږه اوس زمينه ته پر مختاق ته وس مونږه څوګنه پردي پر مختاق ته مونږه پردي اوس وخت رسیدلای دي اسلامي اماراتم پر مختاق وړي خلاړي بدلته دا غلارې باندې باید دوی متوجي و شي کی یعنی هیڅ افغان بنې چې د افغانستان پر مختګ نه غوړي ټول افغانستان د مسین افغانستان په لاره کې نه خواله پیدا شوې دي چې دا غ مسیر غلطه سوی دي دا مسیر باید بیرته سره او پیځنی او بیرته سره ځان سيده بله محمد حسن یو ډیر مهمه خبره چې د افغانستان کې اوس مال اقتصادي نه خواله سره مبارزه ده او د اسلامي مرپ سياساتونو په لومړي ټوب کې دي خو دې خزم محرومیت چې نړیوال بنسټونه وایي شاو 50 میلیارد ډالر زیان دي باندې اقتصاد اړه ولیدي کلهغه محرومیت دوام وکړي او دا زیان هم سره جخت شي څنګه به د نړیوال اقتصاد ورغی او اصل مثلا زو تاسو وایم په پا پاپانتون کې زمونږ خواين دي بيو محصلی نیمه درس بيول اغه پانتون دولت به مالي ور کوله په پا اغه پانتون کې حداقل یو پانتون کې درس کس کارمندان لدی درس کورانی به ور سره و همدغه سي دولت ته ماليه ورکول کې ده دا پی باندې کړو پنتو نو تلو څو اختصاص ته ضرر ورسېدل شخصي مراکز او دهسيلي مراکز او همدغه سي ارایښگاه سينګرتونو همدغه سينګرتونو نټول به دولت ته ماليه ورکوله او دغه سينګرتون کې حداقل یو سينګرتون کې معلومات نه لري ځکه آل ته دنه خو تقریبا څټمر موارد د دوا یادري کسخه د اقل به کې کار کوله دوه کوراني یادري کوراني به ور سره و. دا د پی باندې کړه غودا واضح خبره ده چې اقتصادي ځربراسي اغه نور چې د محدودیت په اساس بشري مرستې او د بشري مرستې ودا شین زيب مخالف یبه نه غوړم سوال بندي وطن نه جوړيږي ډاکټر صاحب اشرفغانی یو د فزوانان ته ویل امه خاښنه مې په ذهن کې ده او ایزوانانو په سوال بندي وطن نه جوړيږي واقعا په سوال بندي وطن نه جوړيږي منګه زه یې میرم منګه مې او مات منګه یو خپل اقتصادي په ان لرو خپل باید را جوړ کو هغه سوق د چي جګول سي هغه د بیرته غورځول اهم سي خدغه مساله دادي همدغه مساله به اس دي, دي سوچي پنتون بزو مثال ز تاسو به غیر دولتي مؤسساتو کې کار کول ز مونږ خويندې اغادي په بند کړم اغام په خپل فعالیت بند کړو په دې کې کوم خلک زیات منسو هم دغه لا ملده اسلامي مامخ کې تاسو ویل کړه چې هي اسلامي امارت پر مخته غوړي لا راي غلطه سه کړ دی ودان هم شبي لا لا باید جوړ کو او یوازنه حل راه دی چې اسلامي امارت ملت مراجو کی بل ملت نه پښتنه او چې زې په دغه وضعیت کې متاسمه مشوره راکې چې اقتصاد مون پر مخته وګي نړيبه مون پر رسميته پیژني امنیت نسبی امنیت چې د دایمي دا دا وساتو د دا نظام مون قوي سي دان هیڅ افغان نغوارې چې اسلامي امارات بیا د سر لرنسي زکه په دې کې تاوان ده خدمات تاوان دي تا تاوان دي بديل نلري اوس محل لپاره ټول افغانان غواړي چې بدیل مې ولا کز مخالفت د دې مچې نظام د چ پاسي به بد نظام راسي زغواړه مچې نظام د خلکو سرودري کې خلک د نظام سرودري کې دا نظام اسلامي نظام ننګرتیای به پرسی نظام ته شي به د کسی ترسو هم دغه نظام قائم کوم وخت په لري د د اوتخان د وخت نشي نظامونه بدلو خلک راغینات نه پرچمې راغیتم نه مجاهدتم نه امارات راغیتم نه جمهوریتم نه منو کوم یو منو خلاصي دی یو نظام سر وګور کو او نظام باید خلک وته وګورې کې خلک نه مشوره وغوري چې نظام مو پایدار سي په خیر او سلام تاسو مې شبې در تراګرسمه اګلی رسولي کله کور بهار لا او سونه ریوال تورسونه ریوال تل د افغانان په مسلې کې دخیل دي او امارات هم ارتي لري چې د نړي لو خو پر رسميت و پیژنل شي دا د دوړخیز غوښتنې دي ایا نړيوال خپل مسولیت ادا کوي دا تل وای چې تعامل له افغانان سره مشروط دي او شرط هم دا دی چې باید امارات د جنو او د خزو حقونه را얏 کیږي کی نه کې کی نه پر رسميت پیژني او اقتصادي فشارونه هم پې زیاتې اي ای. واقعنه غوي هم خپل صداقت خوده لید د انجنونو او دی خزو دي تعلیم برخه کی متاسفانه کنه په خاطر ای ک سازمان ملل متحد په عنوان یو سازمان پرقدرت په عنوان یو سازمان مسؤل به عنوان یک سازمانی که نظام تمام جهان را در دست داره و کنترل میکنه در مقابل افغانستان حسن نیت و فعالیت اساسی که باید انجام میداد را نداده و دلیل ای که فقط فعالیت های سازمان ملل متحد نشر چند بیانیه یا اعلامی است که او هیچ فایده بر روند تغییر روند در افغانستان نداره و یا ای که امریکا به عنوان یک قدرت جهان دو ماه یا سه ماه قبل بود که وزیر خارجیش آمد در مقابل رسانه های جهان ایل یاد کرد که ما ابزار داریم که با واسطه از او حکومت امارت اسلامی را وادار بسازیم بر ای که اونا ممنوعیت ها و محدودیت ها را برطرف بکنن ولی امروز که مدت زیاد از او میگذره هنوز هم هیچ کدام اقدام عملی انجام ندادن و ای که سازمان ملل متحد هرچند به یک سازمان بیطرف طرف در جهان فعالیت میکنه و یا کار میکنه ولی از یک طرف در داخل قضیه و در باطن قضیه ای است که به عنوان یک سازمان بیطرف ولی از همو کشورهای ابرقدرت جهان مثل امریکا اونا فرمان میگیرن و پیرو اونا هستن با و آقای هم... رسولی چه باید او کریم ملگری ملتون امریکا و اروپایی همدارس ټول بهرنی وادونه کچی د ولسن په قضیه کې دخیل دي د ولسن د رسمي پېژندلو په لټه کې دي سه باید وکړي سه شرایطونه باید ورانده کې او څه خدمات باید وکړي ببینید در قدم اول در ارتباط با سازمان ملل متحد سازمان ملل متحد یک سازمان است که بیش از 198 کشور عضو او سازمان است و افغانستان هم جز ای سازمان به شمار میره و مسئولیت سازمان ملل متحد از آغاز تاسیس ای سازمان مسئولیتش همی بوده که یک سازمان صلح باشه و یک سازمانی که در هیچ جای جهان اجازه نده که نقض حقوق بشری صورت بگیره و سازمان ملل متحد این صلاحیت را داره که به عنوان یک سازمان جهانی زمانی که میبینه در یک کشور مداخلات مد... مشکلات بین مردم و حکومت می باشه باید مداخلات بشردوستانه دوستانه را انجام بده و یا دفاع مشروع انجام بده که متاسفانه سازمان ملل متحد به هیچ صورت در افغانستان دفاع مشروع یا مداخلات بشردوستانه انجام نداده و ما شاهد ای هستیم که سازمان ملل متحد بر علاوه این مسائل همو پول را که به عنوان کمک های بشر دوستانه به افغانستان صادر میکنه هیچ کدام پیش شرط یا هیچ کدام کنترل نظارت بر این پول نداره که به کجا مصرف میشه و به چه گونه مصرف میشه این مسائل وجود داره و سازمان ملل متحد باید به عنوان یک سازمان معتبر جهانی گفتمان هایی را با حکومت امارات اسلامی به صورت رو در رو انجام بده که بتانه این پاسخگو باشه به وضعیت کنونی افغانستان اگر این وضعیت ادامه نداشته نتیجه نداشته باشه باید سازمان ملل متحد با اعمال تحریم ها تحریم های اقتصادی اسياسي حکومت امارت اسلامي لوادار بري بسازه کی در موضوع زنان هغه رسولي کړه چې د فشار او د تحریم ابزارو څخه استفاده وسیخه اسلامي امارت په کاراتو ویلي چې هیڅ کله د فشار سیاست نتیجه نه ورکي په داتیرو دوه کلونو کې هم نتیجه ورنه کړا افغانستان په میلیارډونو پیسې کنګل کړی ديsum مهمه دا چې د ډیپلوماسي او د خبر راترو چینلونو پرانیستل شي خب ما برتون گفتم که در قدم اول از راه گفتمان و دیپلماسی پیش بیرون ولی متاسفانه فکر نکنم که گفتمان ها پاسخگو باشه آه. و به با همین دلیل باید فشار ها وارد شود ولی سازمان ملل متحد این تصمیم را فکر نکنم داشته باشه و فکر نکنم که کدام حسن نیت داشته با. باشه در مقابل افغانستان که وضعیت افغانستان بهتر شود ما می خواهیم قسمت یک مثال بتم از کشور ویتنام که متاسفانه در جنگ ویتنام زمانی که جنگ در ویتنام آغاز شد میلیون ها انسان کشته شد ولی سازمان ملل متحد به عنوان یک سازمان کمک رسان هیچ اقدام انجام نداد زمانی که ویتنام به گونی کامل و ایران شد نابود شد و هیچ چیز دیگه به از دادن نداشت در اون زمان بود که نیروهای کمکی آمریکا و سازمان ملل متحد به کشور ویتنام رسید و فقط به عنوان ای که نمایش بتن قدرت خود را در جهان و بگویند که ما ویتنام نجات دادیم از جنگ و امروز ما بودیم که تانستیم صلح را برقرار بسازیم آها. یا مردم را نجات بتیم از مرگ و میر در حالی که ویتنام نابود شده بود و هیچ چیزی برای از دست دادن نداشت و در دقیقا که در افغانستان هم همین روند همین سیاست پیش میبرن که تا زمانی که مردم دیگه کاملا به تو یا و م... آ... یعنی شاید حتی ریشه علم دونهینو بوچووه واقعا در حد برسکه كده... دیگه آ... چیز مردم از بر از زداد نه داشته بوچووه شاید, بخير شاید... بخير شاید... بخير بخير بخير. بخير. محمد صاحب نړۍ د مشروط تعامل پلاټه کړم او شرط همدغه چې باید پاکستان کې بشري حقونه په ځنګل توګه د ښو حقونه را اچي امارات بیا وې چې موږ اسکل د بحرنیانو فرمایش نمنو په دمو کورنی مسایل د موږ خپل حل کول افغانان سره جوړي گو د څلور ملیون افغانان انسانان ام نو شه حیران دي چې ملامت دلته سوګ دی سلامات دلته سوګ دی د چا تر خوا ود دي چې چا ملاتړ وکي څنګه خپل سوجي حال کی امغه مسالې دقیق خندغه مسلیت زم مهيران پاتم نړي هم وای چې مونږه تعامل غوړ اسلامي ماره ته مونږه چې مونږه تعامل غوړ د نړي سره خت تعامل غوړ زیوه خبره غلي رسولي سيبي تو به کوم چې کې تحريم دي کې فشار دي کې هر څه دي په ماده پې اسلامي مراد باندې نه دی پدې او پدې خوشحالي کې ما چې نړیوال منګه باندې تحریمونه وزکی پدې بعد هڅ افغان خوشحاله نسی چې نړیوال په منګه تاسې محدودیتونه وزکی ځکه هغه پې اسلامي مراد مسولین باندې نه دی په افغانان باندې دی نن که تحریم دی خو پما دی نن که ز د اقتصاد د بی اقتصادي نو فقره نظریه کوم وزیر زوري کی وکیل زوري کی والی زوري کی هڅوګنو زوري کی هغه د تیر حکومت یا د جمهوریت دوره هغه هم د خلکو ټول لړ اوس په عايش اشرات کدی همداغه افغانان پات یو بدیل یو حل دائمی حل مخه متسویل نوري او خصوصا اسلامي امارات ملت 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 پدیلاټ کی نور نووسیږي عظمت مخه متسویل چې نور منګه پدیلاټ کیوسیږي چې منګه بدیل پیدا کوو اسلامي امارات داسې کو نه فقط ټول فوکس د ملت ټول تواجود ملت همداغه چې څړول کولې سو د امارات سره نزدي سو او خپل غختنی په امارات باندې ومنو پدې باندې علماء پوهان استادان نور مشران راتول سي امارات مسولين سره کېني ورته وي چې په لیاز الله په فقط د دیل لپاره چې د ملت نورو ضرورتي فقط د دیل لپاره چې د هواد م پر مختګو کړسي نور دغه تعامل کتا سي وای څړول ته عمل نړي څدن غوړي چې د نړي غختني ظاهرا نم د غدي خوزه په دې یقیني يم چې دا غوښتنې دي ناري محمد ایسب د دې لپاره چې غدي ناري ول بهاني پايته ول سیګا پايته ول سیګا یا په کور د نه د خلکو او د حکومت تر ماي زغه فاصله نور هم راکمه سي چې دومره فاصله نشته نور نګ دیوال را ماي سي دغه مسله کا حل سي غپالمی به نه ماي جلاري سي او یعنی م م خي تاسو ویل کنا چې دا تايلين دروازه خلص سي او د کار زمينه مزمنه خويندې د مسايدي سي نو نوري ول ته په پلمنه پات کېږي اغرهابات به منګه من لا ته مراجعه کولای شو او ملت دا مو یلی सूची د دې نړیوال د غختنې کول ما ومانله د نړیوال لپاره نه د تحصیل لپاره مومانله خو ساسي کنن نړیوال مو ول پر رسمیت نه پیژند نړیوال ول به بلبل په پالمه پیدا کړي نړیوال ول به بلبل په پالمه پیدا کړي نړیوال د ټول شمول حکومت په پا پالمه د تل خپل کسان غوړي او زمونږ خويندې هم نړیوال ځان ته وسيله ګرځولای دی هم زمونږ اسلامي امور زده دا وځي وای اسلامي مراد زمونږ خويند دي د ديل لپاره چې نړیواله تب خپل غتوږي چې ک تاسو مونږه پر رسميت پیژني ک تاسو دا کوي مونږه به دا کار کوو نن کې اسلامي مراد پر رسميت پیژني څنګه دیو سیاسي فشار په توګه کارای دوړ خو دوړ خو نو کولای اسلامي مراد هم دا کار کوي څه فکر کوی د دیپایلی بڅې دی دیپایلی بم ملت ا رات لونکی ته افغانستان ته سوي ملت زوريږي ملت شاته پتکی کی ملت د علم څخه شاته پتکی ملت پر نور افغانستان پر مختګ نشي کولای که چیرې اسلامي ملت واقعا غوړی پر مختګ وکړي نو دا مسله د حل کی دا مسله د اغل رسولی څخه وی دا دغه د مسله د نه جزوی مسله دی یو تر حجول ول دی یو دروازه خلاصون دی نو خ مشکل نشته کنه نور خو مسلمان دي زما خو دي با حجاب دي زما خو دي افغاني دي پټونی دي عزت واني دي نو خپل د انفراستراکچر نشي لاګو ولاك هي څوک دا حق نه لري چې زومنګ په پخ خوينه بنيتور ولاګي دا خو ځنګال دی پدې کې ها ډول خلک څه عموم ما څوک نه دی چې په عموم کې وټول زومنګ خوينه داستي و دا هیڅ امکان نه لري چې زومنګ حکومت مخکې تصویر منګه عزتمن دي پټمن دي غیرتۍ خوينه لرو چې خو د خپل عزت او د ساتل لپاره تحصیل تمزي با حجاب دي تقریبا هم کې با حجاب کړه کړه کین با حجاب کې د اسلام په چوکاټ کې کوي داغه مساله هلسی اسلامي امارات اوس ډېر خبر مخته غونم لري د دې نه سوالې باید سترګي پټنکي مثلا نسبي امنیت تامین سوالي دی واقعا د کار مخه بنیادي کارونه روان دي بنیادي کارونه کويږي په وزارتونو کې شفافیت راغله دي چې کوم ځای پرې خبرې ما فساد اخلاقي فساد دياري نسته کړو ده اوس امارات اوسې ما نه وص... شي ښه دا هغه غني سي زله رما خدا دې څنګه چې زه ته شې لار امید ته شې مې زه دا کوم کنه چې نورم قوی سم نورم پېم اخیر ډېر زیات ماند او غل د اسلم مخکې هم یو څه مأمونی صاحب شره وکړه چې کچې خزي محرومې سې لز دا کړونه په افغانستان کې په 300 صلی پېلې ولې وایم تاسو نظر هم راوخلم چې په غټول نه کې په څنګهټه په افغانستان کې چې اقتصادي سېکټر، صحاوي تعلیمي سېکټر، صحاوي استلسي د افغانستان راتلوني کباله ټلونی سپلاوال اقتصادي پلاوالت سره ولې برخلیک سره مخامخ کیږي ببینید در قدم اول میخوایم در ارتباط به سخنهای آقای محمدی ای رو بگویم که در مورد تحریمات که ما صحبت کردم ما به این دلیل موضوع تحریمات ذکر کردم تحریم بر خود حکومت امارت اسلامی نه به مردم افغانستان و به دلیل این تحریم به خاطر که ما پیشتر گفتم که حکومت امارت اسلامی زبان مردمش نمیفهمه حکومت امارت اسلامی به عنوان یک حکومت مطلقه فقط حاکمیت و حکمروایی بر مردمش میکنه و به همین دلیل تا زمانی که مردم صحبت میکنه و حکومت نمیفهمه ما دیگر راه نداریم و مجبور هستیم جز ای که جزئی که سازمان ملل متحد یک تحریم ایجاد کنه تا که ای پاسخگو باشه در صورت که حکومت امارت اسلامی بیایه با مردمش صحبت کنه و با مردمش یک طرف و همسو شده مشکلات حل بسازه ما هیچ نیاز به سازمان ملل متحد و دیگه جهان نداریم و ما در قدم اول به این خوش هستیم که حکومت امارت اسلامی بیایه با مردمش با ملتش صلح کرده آشتی کرده موضوع میان گذاشته مشکلات را حل بسازد زمانی که این کار را نمیکنه حکومت امارت اسلامی زمانی که مردم را به عنوان یک اشخاصی که فقط بلایشان حکوم روایی میکنه میبینن و مشناسن ما هیچ راه چاره دیگه نداریم و در ارتباط ای که ما این موضوع زنان و دختران را یک موضوع بسیار بزرگ پیچیده میبینم به این دلیل است که اگر موضوع جزئی باشه اگر فقط باز شدن دروازه مکاتب باشه پس ای دو سال چرا طول کشید فکر کنین یک باز شدن دروازی مکتب بر یک حکومت مم... که خود یک حکومت قوی و مستحکم میبینه دو سال طول میکشه پس شما فکر کنین آینده افغانستان چی خواهد بود این موضوع شاید به شما بسیار جزی باشه چون شما از دل او دختر نمیایین که در درون خانه مانده درس خوانده نمیتونه از دل او مادر نمیایین که کار از پیشش گرفته شده اولادش گرسنه نمیخوابه شما از دل اونا نمیایین حکومت امارت اسلامی از دل اینا نمیاین به همین دلیل قسمی که آقای مجاهد گفت که یک موضوع بسیار کوچک است که خود ما حل میسازیم و امروز بیش از دو سال میشه که این موضوع حل نشده و قسمی که شما میگین آقای رسولی که در بحث را طول کود در بحث را طول کو رسی پختن تا سر شدی کو من سبای دوشیم ایچ کلا میرمانی در تاریخ کل پا مسائی نسی غرزه ولی پا وسنی که هم پا سیاسی پرمختک که هم دوشی چه یو قینات کون که و د افغان میرمن لپاره هم رامه سیاسي او د حکومت لپاره ما قبلا گفتم تنها راه حل اصلی با مسرت ای از که حکومت بیا با مردمش یک طرف شود تا زمانی که حکومت با مردم یک طرف شده و موضوع صلح و موضوع دوستی را پیش نکنن هیچگاه حکومت کامیاب نیست درست است دقیقا دو سال میشه طالبا حکومت میکنن و حاکمیت دارن ولی این حکومت حاکمیتشون به معنای کامیابیشان نیست تا زمانی که در دل مردم جای پیدا نکنن تا زمانی که مردم اونا را واقعا صادقانه قبول نکونند بر یی کې بر اونا حکومت کنه حکومت اېمراته اسلامي هیڅکله قومي اپ نه خاطب ود هیڅکله یی حکومت پاسوخه نه کوي نه زياته مننه ما مې لېشه برو سې په ختنه کوم څه باید وښیم چې هم ملت راضي او هم حکومت واکمنی او هم ملت خوشاله ماوال زه م... رسولي سې ته شما از دل ما نمیر ما از دل شما نمیرم استفا نه ميداريم م خپل سمت نه استفا ورکړی دی زده پانڅون استاد ما ښه درو ما تحصیل میکړوه او آزاد کار کوم بیرونو کنو روزوانان غوندي د خپل ملت د کمال د د تاسو د زره نه نه راتلو خصوص به خپل پانڅون کی استاذي به مو ماش به مو خو دغه ملت درد دی مسره یو وایې دا نه ده د ملت غم را سره دی یو غوړم د ملت مې وس آرام سي ملت مې سيال سي د نړۍ سره ملت مې قوي سي غختل سي وس په کار دادې چې اسلامي امارات لپاره نړیوال لپاره ملت لپاره ټول لپاره کار دادې اوول قدم ټول موضوع اړتوليږي په اسلامي امارات مسولین باندې کتاسي د اسلامي امارات کې و ګوري دنه په اسلامي امارات کې ډیر مشران دي د خوانزۍ د تحصیل مخالف زمونږ د خوانزۍ د تحصیل مخالفین دی مخالف او په وار وار په مختلفو ځایونو کې خپلم په امارات باندې غاک کوي چې دروازه به خپلاسي او دا د ملت غوښتنه هم دی ملت غوښتنه باید و منل سو کظاهرا کظاهرا د نړیوالو پلمم هم د غېده باید حل شي کنه دا زومنګ خواین دي تحصیل دروازه په خلاص شي سي د کار زمينه د اسلام چوکړ کې خلاص شي نور زومنګ خواین دي ټول امریکا او men زومنګ ځوانان زه زو چې بیا دفاع کوم زما دفاع ملي ده یا وازی یو مرحبا دي وقته شونځزان نه مونتفکام نه ټول ملت سلامونه زم زوانیم زمنګ خوينديم حقونه ل نظام پنړ په خپل حکومت باندې حق لرمنړ ول هغه حق لري ټول رسره ټول کو ملات بم خوشحالي دا پر مختګ بم ان شاء الله کوي ټول هم دوس خوشحالي دی باور کوم چې هر یو نه چپتنو کې چې قانون راځي زه په خوشحالي يم چې قانون مندي زه په خوشحالي يم خو قانون باید په ټول باندې تطبیق شي قانون باید اوسېږي چې باید په ټول باندې تطبیق شي او لوړ دکاو د تحسين مثلا دا زیاتمنه د سیاسي چارو افغان شمن کوي زکی او محمد دي صاحب او د افغان خزوه د حقونو فعال او غلي عالمتاب رسولي صاحب بخیر سلامات او صلی الله علیه و سلم تاسو خدمت